د حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها نه روایت دی دا فرمایشه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما در رمضان په اخیری عشره کې اعتکاف کولو چکله وفات شو دنیا نه تشریف یوړو نو دغه معمول به دغه نه بعد د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ازواج مطهراتو د اعتکاف اهتمام کولو یعنی د هغو بیبیان د نبی اسلام بیبیانو به په خپلو کوټو کې اعتکاف کولو د دې حدیث صحیح بخاری او صحیح مسلم کړی دی محترم مسلمانانو وروڼو دې حدیث نه دا خبره معلومه شوه چې یو خو نبی علیه السلام اعتکاف کولو لهذا ټولو مسلمانانو نه پکار دي چې د شلمې روژې نه خوا چې د یویشتمې شپې اعتکاف ته کینی او ثوابونه ځان ته حاصل کړي او کم از کم په جومات کې یو کس خو کینی چې فرض کفایي ادا شي دغه سنت کفایي ادا شي ټولو غاړه خلاصه شي او که چېرته یو قسم جومات دغه ونه کړو اعتکاف ونه کړو ټولو به غاړه بندي لهذا دا سنت کفایي دی چې یو کس په جومات کې اعتکاف وکړو ټولې محلي غاړه خلاصیږي او که ډېر وکړو دا خو ډېر ثوابونه چې ډېر کسان کینی اعتکاف ته د نبی علیه السلام سنت ژوندي کړي او دغه اعتکاف وکړي او په هغه کې ډېر ثوابونه هم عبادت ته پکې اوزګاري نو ډېر عبادت به پکې وکړي زنانه په کور کې په خپلو کوټو کې چې کوم د عبادت لپاره خاص ځای پټ راته کینی او اعتکاف ته کوي دغه ثوابونه دې ځان لپاره حاصل کړي دغه ناسته په شلم د روژې او په یویشتم د چرو یویشتمه روژې دغه دغه ماښام کې یعنی دا کینی په یویشتمه د شپه باندې د مر پریوتونه مخکې اعتکاف ته که سړي کینی هم کیدني او که زنانه یې په خپلو کورو کې دي کینی او انشاءالله نورو حدیثونو کې به یې بعضې احکامات هم د اعتکاف بیان کړو محترم مسلمانانو ورونو تاسو ته چې کوم روزانا د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوی او شیر کوی. والسلام. د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.